سهم نخري زر خبركم كان سي ما ودي اخو قاعد يزر خبري انا واقعي خبري هذا بالكل كسانغسي زهق ما تعتبكم شكل غورم هذا مرتبط ده شكل غوري خو احسني وتيا نور شان تقدي شكل ماني راه تاينسي سي خبل تاسر بلار والسه مقبل غاسمو صدول حقوق او صدول ازادي درکړي وي کله چې تاسو مشران رونه هم وي دا غد کورنۍ جګړو د وخت چې دا وی په وخت کې نور خلکو ته هغه حقونه نه وو مګر ساسي کورنۍ کې هغه کم حقونه بالکل همدغه سي د موج سيچيريم تليو دياغي جي كوربا استخباراتو موج نازوليو كاغا دي سودي كي دي موج زواندو دي ماقور اكتوب كي او كا باكستان كي زواندو موج مكمل دي وسائلنا دي حكومت دي باكستان او دي باكستان دي اي اس اي للاري سي ولو اهميشا بات السيبيو نو داغيو شکل لکم شکل کسی ټول جهادي تنظیمونه چلی حکمتيار صاحب سره ستاسي کورنۍ هم ګرځیده که ستاسي کورنۍ بیل په استخباراتو ګرځیده حکمتيار ټول کار لا پاکستان استخباراتو سره د مالی پلان لاري د پاکستان استخباراتو سره ها ستاسي د پلان لاري نه او چا تاسو ته ډیر غټ امتیازات درکول په پاکستان کې تاسو د سعودي خبر وکړه د ایران خبر هم یادی کی چې تاسو بابا جان په ایران کې هم پاتې شوه زه یو وخت کې ورسره په ایران کې پاتې شوم خو هغه تقریبا د 15 کلو نو هغه ته کوم یار کی به کوم شانس وي هغه ماته دومره معلومه نه دي لکه څنګه چې د پاکستان ته معلومه نه ولی د ایران راو شړل شوې ساسي کورنۍ او حکمتيار صاحب چې اوس په حکمتيار صاحب باندې ایران نوم ډیر بد لګي موږ په پاکستان کې ولو ما تاسو کوم خبر په دې شکل رسیدلی ورسی د ما پلا ډیر سخت مخالفو سي حکمتيار صاحب د امریکایان په خلاف خپل دروغ او جهاد اعلان کی او حزب اسلامي په داسې یو مشکل موقف کې واچوي نو بیا انجینر صاحب یو طریقه دا ول چې کله به پولیسو سی یو خوانه ماته سوق لشکي خوشاله نه دا یا مشکل جوړوي نو بیا نور لاري به نور خلق په لاري به خپل کارونه تر سره کوي لای سولو دغه سی کار به همیشه د ما پلار سره کو کله سی به کوم شي کې پلان مو سره مخالفو نو کله سی پاکستان تر اوره سی دو حکمتيار له هغه جنه تلیفون وکو د ما پلار ته خبرې کو سی زراغلم بیا می پلار ډیر په ورختای کی موږ یو چرته تللی ول او هغه کې په تلیفون راغی هغه ډیر په ورختای کی لاړی سی حکمتيار جی په ځای کې د ما خیال بهیر صاحب دین خبر یسته چې د جمهوریت دراتک نوروز ته بیا د سولې وخت پورې چې حکمتيار صاحب وکړه حکمتيار صاحب چیرته اصلا د ما پوره معلومات مطابق حکمتيار د اکثر دغه وخت سیو هغه په مردان کې تیر کړی پاکستان او دوی د البدر مجاهدین سی په زمين صاحب په مشري کې دا وو هغه وخت کې وسنه په پوزم سی سوق دا حقې د حفاظت لاندې او هغه خپل د بخزمين د بدر مجاهدين ګروپ سی واغه مستقیما د اي اس اي طرف نه مارل کېدو ها يعني دا خبره غلطه ده چې وي په کونړ کې په شګل کې د ما سره معلومات ډیر واري په پېښور ته چکرونه والي دي خپل کورنۍ ته راغلي دا خو په افغانستان کې نو مرز پوهه بل خبره ده چې تاسو ولې خپل نیکه په سي راپورته کېږي چې هغه په اوس وخت کې ډیر خاموش دی سهمیم نغواړي سولم کړی د جمهوریت بیرغ منل او انتخاباته تم ولاړو برعکس په شمشتو کې چې د دوی کم وچنیر کې کم پو اغلته هم خلق وای د پلویان چې تل مونږ ته ډیر زیات خدمات برابر کړیو په هنتون وو شفاخانه وا مکتبونه وو جنیت لښ به قانون غونتی وو یو ډول د سې حکومت چې مثالی حکومت کوړو کې زه او کغړ زه او شل زره کورونو ته ډیر قانون دوی جوړ کړي وولته خدمات ورته برابر کړو شمشتو اطلاعات نه زیات مشهور ایسوک هم ندی په شکنجه او په قتل او په خلګو چتکا او چتاول او مرکول نه صرف په شمشتو کې دیني نه بلکې په پېښور ټول د دوی د
دي قاتلين او مافيا ستايل دي خلقو وزني او داي التا دغه جسدونه هيستا چول پیو چې کی دغه ډیر یو عام شی او په شاور کې تاسو خپل خبرې استې چې دومره دی افغان ملتیان کوم طرف نه یا دی نور طرف نه سوق بس مهاجر سولو په شاور کې نو دی حکمتیار خلق به هغه وزلو دی ما اصلي هدف یو سو اړخه زده ته اول نه خدا ډیر یو په خپل په یو شکل باندې شروع سو اتومات کوم دی شروع سو دی ما تاسو ته ویل دی ما مبارزه د دوه درې کال کیږي په ورځ کې زه اته ساعته پورې لس ساعته پورې به هم په دې ټویټر کنفرانسونه کې او په سپیسز کې کېناستلم او دی طالب په خلاف مې خپل مبارزه کوله اوس داسې وخت کېږي چې میاشت پورې کېږي یو کمپین مې شروع کړی د دې حکمتیار په باره کې او د هغې یو څو وجوهات دي اول وجه خو داده چې دا ما کورني مشکل ده ما ته چې کوم خلک عزیز دي ما ته چې کوم خلک نږدې دي چا سره چې زه لوی سوی یم هغوی ټول په دغې یو د حکمتیار په جادو کې ګیر دي او د هغې په د نبوت په مستوا ورته ګوري او هغه یې مسلسل استعمالوي مسلسل خپل ګټو دپاره او خپل مخکېني ټول جرمونه پرې ورته پټ ساتي نو ما باندې زیات دا اوسې زه خپل کورنۍ نه شروع وکړمه دې نه مخکې زه مخته ځمه او په کورنۍ کې یو قسم ته مثال جوړ سم سي د نور جنایتکاران سي دي د هغو کورنۍ کې سي څوک نوی نسل ده هغه دا وګوري ستاسو زورین ده ستاسو په خپل د مشرانو لاره واخلي تاسو باید د خپل وطن له هر څه نه بالاتر وګڼئ که هغه له قوم لحاظه که د جماعت لحاظ ګوري کدی په هر لحاظ به تل موږ لپاره په کار ده چې افغانستان لومړنۍ اهمیت ولري او دا غواړم په خلک کې راویښ سم درېیم اخري وجه یې دا ده چې د ما شر ډېر زیات وزن لري کله چې د حکمتیار په خلاف یې استعمالوم به نسبت له نورو نه ځکه چې زه لمسی یم زه معلومات ډېر لرمه زه ما دا ډېر شیانو مې شاهد پاتې سوی یم نو ځکه د ما وزن هلته زیات وي او د ما خبره درنه وي دا خبره ښه ده چې تاسې وکړه یو یادونه مو وکړه چې زه غواړم چې تاسو سره په کورنۍ کې څوک په دې رابطه باندې مشکلات لري په هغې هم د راغږول غواړم خو هغه ډېره مهمه خبره تاسې وکړه چې د شمشتو د کمپ د دننه نه څوک خبر نه دي هلته څه شوي دي تاسې وویل چې وژنې شوي دي خلک تښتول شوي دي شکنجې شوي دي هلته څه وو زه په خپل د شمشتو د استخبارات یا د اطلاعات کوم څوک چې مشهر و په هغې وخت کې احسان الله احسان نومیزي وزیر ده هغې سره زه ما ناسته کړې او ما د هغې له خپلې خولې نه اورېدلی دي چې په پېښور کې د افغان ملتیان یا نور چې څوک پناه به راوړله د هغو مرګ روا او حزب اسلامي دپاره او په دې ډېر اوږد مناقشه کړې وله او خپل دا دریځې کړی او دا هغه کس و چا چې دا کارونه ترسره کولو په خپله او په ډایرکت توګه باندې حکمتیار سره تعلق او امرونه ترېنه اخیستلو نور د بدی خانی هم مشهور دي د شمشتو که کالي به دې سم نه ولو یا پتلون به دې اغوسته او یا نور بسیم سه دی تلات پا خوشی بانی بشتان با دی دولو اما غسی شیان پا کی چلی دولو لکه سنگ سی طالبان لانده نسا با چلی زی الابا لدی نسی مکتبون خلاص ولو سمرا کسان تست والد سه بیلی دی چه پا روشن فکران د بهاودین مجرو د وجلو پر رابطه باندې هم ستاسي دا کومه ډله چې تاسو اوس ورکې نه ځان بولی حزب اسلامي باندې تپل کیږي تاسو وایئ چې والد صاحب ماته ډېر حالات ویلي دي هلته د وژل شویو کسانو په رابطه یې درته حالات ویلي دي چې دا خلک رښتیا موږ وژلي دي دا پلانکی او دا پلانکی او دا پلانکی